السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، نن درته د وینډوز 10 د انسټالیشن طریقه ښایو. د دې لپاره له موږ سره د وینډوز 10 سی ډي ډي وي ډي را سره ده چې په هغه کې د وینډوز 10 22H2 ورژن موجودیت لري. نو دا سی ډي به تاسې له کاغذ را وباسئ، کمپیوټر ته به یې ور دننه کړئ او د پاور بټن به ووهئ. له هغې وروسته به د F12 بټن ووهئ. د ځای کې به تاسو ته دغه آپشن درکړي، په دې کې به ډي وي ډي او سی ډي دې ته به راښکته شئ د ایرو کیز د ډاون ایرو کی په واسطه باندې، د اف ایرو کی په واسطه به راځي، د ډاون ایرو کی په واسطه ښکته. انټر به ورپسې ووایئ. تاسو ته به ووایي پریس any کی، یو بټن په کیبورډ کې ووایئ چې هر بټن مو ووایه، فرق نه کوي. له هغې څخه وروسته ستاسې وینډو چې کوم سیټ اپ دی هغه سټارټ کوي. تاسو ته بیا دغه سکرین راځي. په دې سکرین کې به تاسې لنګویج سلیکشن وکړلی شئ او کیبورډ لایاوټ سلیکشن دغه به وکړلی شئ. خو دا تیار چې کوم سلیکشن شوی دا بیخي بهتر ده، صرف د نیکسټ بټن ورپسې ووایئ. د ځای کې د انسټال ناو بټن باندې کلیک وکړئ. له هغې څخه وروسته منتظر شئ تر څو ستاسې سیټ اپ سټارټ شي. نو په دې ځای کې ستاسې دغه وینډو چې راوړئ، په دې کې موږ د وینډو مختلف ډسټریبیوشن لرو، لکه هوم دی، انټرپرایز دی او دغه رقم 32 بایټ دی، 64 بایټ دی. هوم چې دا هغه د کورني استعمال لپاره یا کچېرې د زده کړو لپاره موږ کمپیوټر استعمالوو، دا بهتر دی. انټرپرایز په تجارت کې بهتر دی او همدا ډول پروفیشنل چې دا هغه بیا که په دفتر کې تاسو له کمپیوټر څخه ګټه اخلئ یا داسې په نورو مختلفو علمي ځایونو کې ورڅخه استفاده کوئ، دغه بیا بهتر دی. موږ تاسې به هم انسټال کړو. هم چې دا یو څه لایټ دی او همدا ډول زیات فیچرز نه لري، اضافي فیچر په د نورو کې اضافي فیچر راځي، نو له هغې کبله بیا لږ درمده هم وي. نو موږ تاسې هم انتخابوو او د هغې له انتخابېدو څخه وروسته بیا راځو موږ داسې کوو چې د نیکسټ بټن ورپسې وهو. هم یې تر ټولو بهتر ډسټریبیوشن ده د بیګینرز دپاره، د لرنرز دپاره او همدا ډول د هغه اشخاصو لپاره چې په کمپیوټر کې صرف د انټرټاینمنټ دپاره کمپیوټر استعمالوي یا د لرنینګ دپاره استعمالوي. نو هغوی دپاره هم ورژن چې دی هغه بهتر دی، باید چې همدا استعمال کړي. خو ما د نیکسټ بټن ووهه. له هغې څخه وروسته راغلمه آی اکسپټ د لیسن انټرم کې دې ته به چک مارک وکړو او بیا به د نیکسټ بټن ووایو. په دې ځای کې به دوه آپشن راکړي چې یو ایډوانس دی او یو چې دی هغه کاسټم انسټال دی. یو چې دی هغه اپګریډ دی او کاسټم انسټال دی. اپګریډ کې هماغه زړه وینډو چې کومه موږ کمپیوټر کې لرو هغې باندې زموږ دغه نوې وینډو هم ور انسټال کېږي. مطلب دا چې د زړې وینډو سره د نوې وینډو فیچرز یو ځای کېږي. او کاسټم انسټال کې بیا هغه وینډو له منځه ځي، دغه نوې انسټالیږي. د ځای کې موږ تاسو ته پارټیشنز راکړي. ټول هغه ډرایو چې موږ په کمپیوټر کې لرو موږ تاسې معمولا وینډو په سی ډرایو کې انسټالوو. نو د لومړی چې کوم ډرایو دی دغه پارټیشن 2 دا سی ډرایو دی، همدا انتخاب کړئ، نیکسټ ورپسې ووایئ. په دې ځای کې بیا موږ تاسو ته یو میسیج راکوي. په دې میسیج کې موږ تاسو ته وایي چې ستا چې کومه زړه وینډو وه هغه به د وینډوز اولډ په نوم باندې یو فولډر ته ټول د هغې فایلونه به کفي شي. نو بیا موږ په دې کې د اوکې بټن وایو. زموږ چې کوم فایلونه وو هغه وینډوز اولډ کې بیا پیدا کولی شو. په دې ځای کې موږ تاسې وینډو چې د هغه پیل کېږي، لومړی پړاو پای ته ورسېده، دوهم پړاو پیل شو. دا 5 پړاوونه دي اساسي. په همدغه پړاوونو کې زموږ وینډو انسټال کېږي. دغه دوهم چې کوم پړاو دی کاپینګ فایل، دا هغه اوږد پړاو دی چې تقریبا له 10 څخه تر 1 ساعت پورې وخت به نیسي. که چېرې ستاسې کمپیوټر قوي و، ښه پروسیسر لري، نو امکانا په 10 منټو نه هم کم وخت کې دغه پړاو پای ته ورسېږي. مګر که ستاسې کمپیوټر بیا لږ څه ضعیف وي، په هغې صورت کې بیا ډېر زیات وخت نیسي. له دې څخه وروسته چې کله دا ټول پړاوونه پای ته ورسېږي نو زموږ کمپیوټر ریسټارټ کېږي. تاسې به غرض پکې نه وایئ، همداسې به یې پرېږدوئ تر څو خپله په کمپورټ لیول سره هغه سټارټ شي. او له ریسټارټ کېدو څخه وروسته تاسو ته جسټ ناو راځي او له جسټ ناو څخه بعد لږ څه وخت چې تیر شي بیا تاسې ته جسټ ناو نه بلکې جسټ ا مومنټ تاسو ته دغه کورټینه پیل کېږي. کورټینه درته یو څه خبرې کوي، هغه واورئ.
څه وایي د هغې له خبرو څخه بعد د کورټینه خبرې په دې ځای باندې پای ته ورسېدلې. اوس بیا هم موږ راځو په دې ځای کې خپل ریجن ټاکو. نو ریجن چې ده په دې کې به موږ تاسې انتخاب کړو افغانستان، ځکه چې موږ دغه وینډو په افغانستان کې کاروو. نو پاس به لاړ شئ، د دغه سکرول بار په مو کولو سره افغانستان به انتخاب کړئ او د هغې له انتخابېدلو څخه وروسته به راشئ د نیکسټ بټن به ووهئ. د نیکسټ بټن په وهنې سره تاسې بیا هم لږ څه منتظر شئ او دې ځای کې کیبورډ لایاوټ انتخاب کړئ. QWERTY لایاوټ چې دا ډېر معمولي لایاوټ دی، هر څوک له همدې څخه استفاده کوي. نو دا UAC چې لیکلی ده دا لایاوټ دی، بس تاسې راشئ نیکسټ کلیک کړئ. که کوم بل لایاوټ غواړئ کیبورډ ته ور اډ کړئ، دې ځای کې اډ کولی شئ. خو موږ یې نه غواړو نو د سکیپ بټن به ورپسې ووهو او د سکیپ بټن له وهنې څخه وروسته به بیا هم لږ څه منتظر شو او انټرنیټ سره کنیکټ کېږي. خو موږ ورته وایي چې موږ که انټرنیټ نه لرو نو انټرنیټ ته به کلیک کړو. که انټرنیټ مو لرلی انټرنیټ سره کنیکټ کېدو له هغې ځایه ډایرکټ وینډو اپډیټ کېدو. نو دې ځای کې هم له انټرنیټ څخه د وینډوز ډیفینډر د سیکیورټي د دې شیانو اپډیټ راځي. خو موږ وایو چې انټرنیټ لرو نو کنټینیو وذ لیمیټډ سیټ اپ دې باندې به کلیک وکړو. د دې سره به مخکې حرکت وکړي او دې اپډیټ دې ځای کې به اوس تاسې خپل نوم ورته ورکړئ. یعنې د هغه شخص چې دا کمپیوټر استعمالوي د استعمالوونکي یعنې یوزر د نیکسټ بټن ته ولیکئ. دې ځای کې به خپل پاسورډ ورته ولیکئ. نیکسټ به کلیک کړئ. دغه پاسورډ به اوس تکرار کړو. نیکسټ د نیکسټ له وهنې وروسته اوس د دې لپاره که چېرې دا پاسورډ درنه هېر شو نو دې ځای کې درې پوښتنې دي. دې ته به تاسې اوس ځوابونه ورکړئ. که په راتلونکي کې دا پاسورډ درنه هېر و د هغه درو پوښتنو په ځواب سره ته کولی شئ د خپل پاسورډ ریسیټ کړئ. په دې کې مختلفې پوښتنې دي چې تاسې کومې خوښېدې د هغې څخه یو انتخاب کړئ. What was your first pet name؟ ستا د لومړني کورني یا اهلي حیوان څه و چې تا کارولو؟ مثلا زه ورته لیکم یو شی ورته لیکم کټ CAT دا مې ورته ورکړو. نیکسټ دا یو بل لکه د پاسورډ په رقم دی. بیا دې ځای نه راشه دوهم انتخاب کړئ. What was the name of the city where you were born؟ هغه ښار نوم څه و چې ته پکې زېږېدلی یې؟ مثلا خوست KHOST دا مې انتخاب کړ. نیکسټ بیا راشئ بل سوال انتخاب کړئ. What was your childhood nickname؟ په ماشومتوب کې ستا نیکنیم څه و؟ یعنې خان مې ولیکه. له هغې څخه وروسته نیکسټ. د نیکسټ نه وروسته بیا هم جسټ. دا هغه سیټینګ دی چې مایکروسافټ تاسو ته ریکمنډ کړی ده. که تاسې پکې کوم تغیرات کول غواړئ کولی شئ تغیرات پکې وکړئ. خو زه وایم چې دغه سیټینګ بیخي صحیح ده. غواړم چې تغیرات ونه کړم نو د اکسپټ بټن ورپسې کلیک کوم. له هغې څخه وروسته موږ لږ منتظر کېږو او بالاخره موږ ته کمپیوټر وینډو انسټال کېږي. سلام یې راواچوئ او له هغې څخه وروسته یې وویل چې دا کېدای شي یو څو دقیقې واخلي. نو یو څو دقیقې منتظر شئ او بالاخره ستاسې وینډو په مکمله توګه انسټال شي. د وینډو له انسټالیشن وروسته مو بس خپل کمپیوټر وکاروئ. ښه وختونه ولرئ. په دې هیله چې ویډیو به مو خوښه شوې وي له خپلو ملګرو او دوستانو سره شریکه کړئ تر څو هغوی هم زده کړي. ښه وخت. وسلام.